پسړي کو هغه سي دردونه پیرو پسړي کو هغه سي دردونه پیرو زخمونه هغه سي پر هر ګرځو اوس هم د مینې لیونی خیالونه ستا د یادونو په ګودر ګرځو یو خکل هغه سي نیازبین دې زمونږ یو خکل هغه سي نیازبین دې زمونږ یو سړی هغه سي په سر ګرځو یو خکل هر وخت په نظر کې ساتو یو خکل هر وخت په نظر کې ساتو یو ګل په ګوتو کې اکثر ګرځو د نفرتونو د تیارو د ویرې د نفرتونو د تیارو د ویرې په زړه کې پټ د مینې لمر ګرځو او زمونږ د شپې شوګیری هسې عادت زمونږ د شپې شوګیری هسې عادت.